السلام علیکم دوست خانے سے پینڈ سر حاضر گرانو دوستانو تاسو سره مون په هر وخت کې داسې کیسې داسې خبرونه مون لري کړې دي چې ډېر سبق ناموس او داغه سي عام معاشره کې څنګه مخ ته داسې کیسې راغلي هغه هم تاسو سره مون شریک کړې دي نن یو ډېر افسوسناک واقع را چې ماما زوی را لګېدلې ده او تر لور سره ناروا کار کړی دی جنې دا خبرې به هم تاسو اورې زموږ دا ویډیو سرنواله در اخره پورې ورسټو فقط کار کوم داغه جنې وایي چې دا ماما ماما على زندگی تباہ برباد کړ جنای وای چې زما دغه سي د خوخو او د زخوا خوم انو دا غینه بعد چې مونږ یو بل سره ډیره زیاته مینه و بلکې د به مونږ کر راته او د صدر او پردانه و غینه پس هغه به ما تر داسې داسې ډیمانډونه کول هغه به ما منل نو ما د دې لپاره منل چې خپل ولیدا او مونږ به دواړه وادو کو دې کې مونږ سره ما سره به بیا غلط کار هم کولو داغی نه پاس چې نو زما خېټه کې څه بچی پیدا کېدو داغی نه پاس چې نو زه په ډاکتر را لاړم په کور کې بیا داسې پته ولګېده او غوا جوړه شوه جنګ ته واړېده تاسو ته هم پته ده د پښتنو بیا داسې قسمه کار څه انجامي دا سره زه وتښتېدم او مونږ دواړو عدل کې بیا نیکه وکړه نو دغه جنۍ وایي چې ما که لومبی قدم اوچت کړو او که د تښتېدو نو حالت کار مې کړو داسې کار ما له نو په کار په خبرو مونږ ته زه شریک کوم لارم جی ویڈیو بس تاسو مخاوشو ترسو بہت جلد سبسکرائب کریں وہ سر گیم ٹائر ہے شوہ وہ سلام